د نوح علیه السلام کشتی د عاشورې پورز د جودي کم غرو په دې باندې الله رب العزت دا ادرولې ودا دا کم کشته وا او تقریبا 150 دن علما لیکي چې دا الله رب العزت دا عذاب بن کو سلوي خرز خو دا وبد برنا اسمان نم راورې دي اولان دي زمکه نم چې کوم دا وب راوچته دي د زمکه وب زیړې وي او د اسمان وب سرواله به کولو دا الله عذاب او د نوح علی السلام دا کشته په دې وبو کې بتل راتله او د جودي په مقام کې کله چې دا ودرې دا 150 دن دا وب بیام ولاړوي په دې زمکه هغه نه پس الله رب العزت په حکم سره دا وب ختم شوه او د نوح علیه السلام کشته با خبرې کولې د نوح علیه السلام کشته با خبرې کولې او دا आवाज به لګولو چې دا الله نه سوا د عبادت لایق هیڅ کوم نشته اولین او اخرین د دې ټولو معبود صرف تنها یو الله ده دا خبره به کوله او بل به دا आवाज لګولو چې کم خلق زما سره سوار شو نو دې ته به نجات ملو شي او چې کم خلق ما سره سوار نه وي نو هغه ته نجات نه ملګا به ډوبېږي او ما سره به هغه خلق سوريږي چې کم مخلصین وي او اخلاص کوونکي وي او نوح علی السلام بخفل کور نه چکله دا عذاب راتلو आवाज یو کو چې اے دا هوا مرغانو او د زنګل درندگانو او په وچه باندې او په هر ځای باندې څومره یې کڅوک نجات غواړي نو زما دې کشته تروخېږي نو بچ کم خلق الله چاتم حکم کړو هغه د کشته ته اوخته پای کې چرن پرن زناور مختلف جوړي الله رب العزت په دې کشته کې سکه برابرې دا کشته بعضی وایي چې زر لاسه ودا وګدا زر لاسه د اسلامی غز مطابق زر غزونه اسلامی غز مطابق زر غز ودونه وګدا وا ډیره غټه کشته وا او تقریبا 8000 فوټه دا وبې لاندې پټې کړې وي 8000 فوټه ډیر کافی مقدار سره ډیره غټه کشته وا او وای چې دې کې 1,24,000 ادا نوح علی السلام تخته لګولې وي 1,24,000 نوح علی السلام تخته پکې لګولې وي او په هر تخته باندې 1,24,000 انبیا او دا ټول نمونه پې لیکل شي په هر تخته باندې د هر نبی نوم لیکل شي سلور تختو ته بیا ضرورت پاتې شو بیا نو سلور تخته ورته نوح علی السلام بیا نور راواقسته دي کشته او دای ورته بیا ولګولې په دې باندې د الله طرفه قدرتي د ابوبکر صدیق د عمر فاروق د عثمان غنی او د علی ابن ابي طالب رضی الله عنه د نمونه قدرتي پیراغ او بیا الله رب العزت او فرمایل چې دا کشته ته مون نجات ورکو دې کې د پیغمبر علی السلام نومم ده او د صحابه نومم ده پکې دا به د خلفاوی هغه زمون مشران فرمایي کنه ای صحابه چونوشي و څه شی و چونوشي و الله رب العزت دا مخکنه لیکلی و چې دا به د پیغمبر صحابه وي زمون دا امت الله دې موږ په نه غلار باندې روان کی دم الله چونو کړي دی ګوره دی امت د پاره ډیرو انبیاو چې کم دی سوال زاری کړي چې الله دا امت ما تراکي دا ډیر قیمتي امت ته خو امت خپل ځان نه پیژني